زما د زړه نه زما یار وباسي لکه تسبونه چې څوک تار وباسي بې حرمتي مې د زړه سله کوي څوک چې جومات ته ځي پیزار وباسي د زورو بشه خدایه زما د کور په منځ کې لار وباسي د لوږې نه مرم خدا غم مې وجني نن چې هغه د غاړې هار وباسي او دغه سړی دی د سندرو قاتل څوک چې د کلي نه پنکار وباسي. سلامونه ملګرو ستړي مه شئ. زه جاوید شاه درمان ما سره تر څنګ ولاړ دی یاسر اکمل روغانۍ چې د دیر سره تعلق ساتي. موږ دلته پېښور پوهنتون ته ورپسې راغلي یو چې څه شعرونه ترې ریکارډ کړو. خدای کرم دې په ما لوبې وکړې یو محترم دې په ما لوبې وکړې زما د مینې تقدس په عمال شو زما د مینې تقدس په عمال شو د مخ حرم دې په ما لوبې وکړې بېوسی حال دې چاته نه وایمه بېوسی حال دې چاته نه وایمه رقم رقم دې په ما لوبې وکړې د درد اثر دې په ګمبورو خور دی د درد اثر دې په ګمبورو خور دی د زړه ماتم دې په ما لوبې وکړې او زما بېوسه یاره زار دې شمه زما بېوسه یاره زار دې شمه د سترګو نم دې په ما لوبې وکړې او زه جوړې نه یم د دوی په شانې زه جوړې نه یم د دوی په شانې خدای عالم دې په ما لوبې وکړې یا سره ژوند په سرو سکروټو کوم د غم او زغم دې په ما لوبې وکړې زړه مې ګړندی ساتي وجود راله بېدمه ساتي ستا د یاد غم مې د هما دنیا د غمه ساتي ما سره هر سړی تر خپله وسه مینه کوي زما نه هر سړی تر خپله وسه تمه ساتي ته دوایي ته د زړه د رغېدو علامت چې غم ساتي نو بیا دې تا ورسره نمه ساتي په دې کې څه دي که زه وږی شم او تا وغواړم په دې کې څه دي که زه وږی شم او تا وغواړم چې خدای ادم ساتي نو تا ورله غنمه ساتي پلاران میراث له وارثان ساتي زامن لویوي پلاران میراث له وارثان ساتي زامن لویوي د دعاګانو لوڼه لرې له قلمه ساتي مننه او مارغان د خپل خونخوار مارغه نه ویره نه کوي خو مارغان د خپل خونخوار مارغه نه ویره نه کوي خو بس خپل بچي د دې اشرف بني آدمه ساتي حالات که هر څه وي یا سره ژوند له دا پوره ده ما دې خدای نه وژني او تا دې خدای صنمه ساتي څو ساګانې یم د وخت د جبر کېږم ضرورته ګورې غلی رانه کښېنه د سکون په سر مې لاس در سره لګي بس شهرته ګورې غلی رانه کښېنه محبته ګورې غلی درنه ناست یم محبته ګورې غلی رانه کښېنه مننه غزل څه شعرونه دي درمان لالا چې په اذیت کې را سره پوره کال یو سړی و په اذیت کې را سره پوره کال یو سړی و ما سره ستا په غم شریک انډیوال یو سړی و زه مې د خپل رازونو یو سړی ښه پیژنم زه مې د خپل رازونو یو سړی ښه پیژنم ته لږ ساړه وخوره زمونږ دلال یو سړی و د پارلمان اصول میجارټي اتارټي وه د پارلمان اصول میجارټي اتارټي وه بدبختي دا وه چې زمونږ د سوال یو سړی و ستا د کامیابو غونډو برخه اتیا سل سړي وو ستا د کامیابو غونډو برخه اتیا سل سړي وو ستا د ناکام میشن په وړاندې دیوال یو سړی و د 22 دسمبر شپه او ستا د یاد اذیت د 22 دسمبر شپه او ستا د یاد اذیت تا پسې هغسې جانانه بدحال یو سړی و یا سره ستا د یارانې داویدار 200 وو یا سره ستا د یارانې داویدار 200 وو خو ته خبرې ستا د مینې لیوال یو سړی و مننه او بل غزل څه شعرونه دي چې تر څو چې په وطن کې نظریې د جنگ حصه وي تر څو چې په وطن کې نظریې د جنگ حصه وي تر هغې به ذهنونه او جذبې د جنگ حصه وي ترمنځه مو دا یو سړی بیخي په شر آباد دی ترمنځه مو دا یو سړی بیخي په شر آباد دی د ورځې په جرګو کې وي د شپې د جنگ حصه وي مننه او چې کومې دې په موږ پسې نصاب کې جوړې کړي چې کومې دې په موږ پسې نصاب کې جوړې کړي سرکاره یوه ورځ به دا قیسې د جنگ حصه وي او زه خیر دی
که مې سترګو ته کتو کې زړه سوری شو زه خیر دی که مې سترګو ته کتو کې زړه سوری شو بس جنګ و نو په جنګ کې خو نیزې د جنګ حصه وي مننه او که داسې د ماضي په قصو خپل سرونه خورونو هم داسې به دا پاتې زمانې د جنګ حصه وي مننه او تر څو چې په دې قام کې د ټوپکو رواج عام وي تر څو چې په دې قام کې د ټوپکو رواج عام وي تر هغې به کورونه او حجرې د جنګ حصه وي دا نه چې ګنې څوک د بدرګو په سر آباد وي یا سره کله کله بدرګې د جنګ حصه وي مننه او بل غزل څه شعرونه دي چې که یې پیسې زما د ژوند دپاره نه راوړلې راپسې مړ وجود بچا د ښاره نه راوړلې د بربادۍ دپاره نورې بلا لارې هم وي تر محبته به دې زه ازاره نه راوړلی زه خبره نه وم چې غم بدرنګه کړی یم زه خبره نه وم چې غم بدرنګه کړی یم که زه خبر وی ما به دا هنداره نه راوړلی تا به د چا دپاره پرېښی وی خو داسې هم نه تا به د چا دپاره پرېښی وی خو داسې هم نه تا به زما ځنې له ګوتې یاره نه راوړلی مننه او د وخت د جبر عمره زغم که دې راکړی وی نو د وخت د جبر عمره زغم که دې راکړی وی نو دا شکایت به مې تر تا درباره نه راوړلی او بخت مې ویښ شوی و لالی د کوره وتی و نن بخت مې ویښ شوی و لالی د کوره وتی و نن د غم خبر خو به دې نن اخباره نه راوړلی مننه او که ته د مینې په انجام یا سره پوهه وی نو که ته د مینې په انجام یا سره پوهه وی نو د لاسو نښې به دې بیا دپاره نه راوړلی د زړه په سر مې د مزغو سره جنګ تمامه شپه د اندېښنو سره جنګ څوک به نو دې غشو ته زړه ټینګوي څوک به کوي ستا د بڼو سره جنګ او لیونی غم دې ځکه جاړم چې لیونی غم دې ځکه جاړم چې نشي کېدی د لیونو سره جنګ او په قیاساتو مو ایمان راوړی ابس کوو د نظریو سره جنګ او ورځ مې د خېټې په غم تیره کړله شپه کې کوم د شوګیرو سره جنګ څومره په چل او په هنر یا سره نړۍ کوي د پښتنو سره جنګ چې درد تنګ نه کړمه دردونه رانه تنګ شول په وجود کې پرهرونه رانه تنګ شول د چا غم مې په مزاج سرانداز شو د یارانو صحبتونه رانه تنګ شول او یو پښتون لالي ویل تندی مې سپور دی یو پښتون لالي ویل تندی مې سپور دی کار تنګ نه کړمه کارونه رانه تنګ شول زه بې مټه بې دولته سرټیټ نه شوم دا غړی او دا سرونه رانه تنګ شول او تنهایۍ مې د زړه زور دومره زیات کړی تنهایۍ مې د زړه زور دومره زیات کړی یاره دغه اوچت غرونه رانه تنګ شول مننه ستا په غم غلطولو کې ناکام شوم دا لوګي او کتابونه رانه تنګ شول ډیره مننه ملګرو تاسو موږ سره تر دې دمه وئ د بل پروګرام پورې اجازت غواړو الله پامان